की जीत, होनी थी इंसाफ की जीत, हो गई इंसाफ की जीत, होनी थी इंसाफ की जीत, हो गई इंसाफ की जीत। ये मुबारक दिन हमको है दिखाया, तेरा शुक्र करूं بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آزاد ٹی وی پر اسکرین باندھے مبارکباد ہوئی زستاسو ډیر شکر گزار ویل غواړم چې پی کے 53 ډیر مضبوط د این پی ګړو او الله پاک غټ فضل وکړو عبدالسلام اپریدی ته دا سیټ ورکو دی عوامو او دی د دې ورکرانو په همت سره او د تحصیل ناظمانو ډسټرکټ ناظمانو دی ایم پی اے صاحبانو په مدد سره او زمونږ ور سره پورا سپورټ په دې وجه باندې عبدالسلام اپریدی چې دی د پی کے 53 ایم پی اے منتخب شو زه اوس په دې موقع باندې وزیر اعظم پاکستان عمران خان ته او محمود خان پی کے پی کے وزیر اعلیٰ ته دا درخواست کوم او پر زور مطالبه کوم د دې عوامو له طرف نه او د ورکرانو له طرف نه چې عبدالسلام دی پی کے 53 ته منسٹر ورکی او په دې پی کے 53 باندې ډیرې محرومې دي نو د منسٹر سره به دا ټولې محرومې ختم شي او دا ټول کارونه به د خلکو په موقع باندې حل شي نو زه دا پر زور مطالبه کوم چې دې ته دا منسٹری ملو شي روزه مننه پاکستان تحریک انصاف ضمنی امیدوار عبدالسلام سے موجود دے داغوئی دجیب مبارک کی دل تک داغو ٹول ملگری داغو ٹول کارکنان نزی اغول وقت فوقت مبارکباد مور گئی زمون سر موجود دے دار سر سو خبری کو زمون سر اسے یعنی آزاد ٹی وی سر اسے السلام علیکم عبدالسلام صاحب ڈٹول نمک کی ممتاز کا آزاد ٹی وی پر اسکرین مانی جی کم ہر کلے ہوئی آزاد ٹی وی ڈیر زیادہ شکر گزار ہم چل تراغ او زمون گواز دی پاکستان دے عوام تے کے پی کے عوام تے رسول ذریعہ جوڑ شون بدی بند دی ڈیر عبد السلام صاحب دا مقابلہ ہوڑی را سخت ہوا او تاسو دینہ مخ کی امید ہو تاسو بڑا سی جو واسے ان شاء اللہ دینہ ہم پھگٹ لیڈ بند دا کڑو ہو سبو سر خپل پٹے کی سمیر جعفر مل صادق کو غریب پتی دا کو اول طرف تاسو پتہ وٹول عام ہم پاکستان پٹے جس تے ٹول یو طرف تے بل طرف تے یو کی دی ایو دغه نه لوم دا امید چې موږ په ډبل لیډ وکړو کوم سره خپل میډیا فورم سره صادق نه عبد السلام صاحب تاسو ته عتیب خان صاحب دا ویلو چې دا سیټ په مالګه پر کاوه او تاسو چې تاسو هغه لګي پر کاوه نو آیا په دې بدل کې به عتیب خان تاسو له سیټ پر موږ عتیب خان سرګي په سره هغه ساتو ورځ هغه چې دی ورکر سره کوم دي نه دی په اړه ورته ساتو چې دی چې ورکر دا پینځه کله مهمه حل دی حرکت کې پاتې شو دا ورکر سره دا وشي اخیره کې تاسو دې کوم عوامو چې تاسو راوړ درکړې او تاسو ته د ځموري لا پټ کې در پسر کو دغه عوام شکریہ تاسو په کم الفاظو کې ادا کړو ټول اول جو هو شکریہ من خبر دا کوم چې هغه ته کې یو غریب یو کمزور یو تو ورکړ ته چې ټول پرو بیا دې کوم زیات شکریہ پی ټی له ورکران دا کوم چې هغه خپل پورا زور له ګول خپل تن من د نه سو د سټاري په نظر دې پی ټی ورکړ خپل نتو دا دې جو سو جذبو چې په وجه چې ټول ګټلې سو دا ګټم زده هغه پیټي یو ورکران باندې کوم بیا د عوامو د شکر گزار هم چوام کې الحمدلله دې زړه شعور راغلي دا د ټول د خپل ټول وایکار دی په دې عمران خان او سوچ او ټوکې دې موږ